بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. صدق الله مولانا العظيم وقال لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف ہوئے اللهم صل علی حبیبک و رسولک سیدنا و نبینا محمد و علی آلہ. زما عزتمند مشرانو او ګران ورونو دوستان، د حج تاریخي بیان درته ما کړو او مسائل او آداب او رازونه پاتې دي. د مسائل بیان هغه یادېدلم ګران دي او زده کول هم بظاهره ګران دي، ځکه چې داسې عبادت دی چې د هغې مثال دلته نشته او لوی لوی عالمان پکې خطا کېږي. دا زه چې هلته بار بار وایم چې د هغې خلقو سره حج کوی چې چا حجونه کړي، نو دا د آسان صورت دی، ځکه چرته منډه وال عبادت دی، چرته طواف کول عبادت دی، چرته کاڼي ښکلول عبادت دی، چرته کاڼي ویشتل عبادت دی، چرته شپه تېرول عبادت دی. نو هغه عبادتونه دلته نشته. نو مسائل زده کولو دپاره اسانه طریقه دا ده چې د هغې خلقو سره حج کوی چې چا حجونه کړي او بار بار یې کړي، او خصوصا تبلیغي حضرات نو یو خو هغې حجونه کړي، دویم دا چې اوقات به هم ټول په عبادت کې مصروف وي او د بازار د ګرځېدو نه به بچ وي، نو صحیح حج به وکړي انشاءالله. خدای دې موږ له هم دغه توفیق راکړي. خدای پاک د حج په آدابو کې یو ښکلې خبرو ته اشاره کوي، وی الحج اشهر معلومات، د حج میاشتې دي معلومې، یعنی شروع د حج د اول د شوال نه شروع کېږي، شوال ذوالقعده او ذوالحجه، او حج په خپله په 5 ورځو کې کېږي. دا مخکې د احرام د تړلو ورځې دي. احرام سړی د دې نه به مخکې نه تړي، د رکوټي اختر د میاشتې نه تر حج کولو په وخته پورې دا د احرام وخت. د عرفات په شپم که سړی احرام وتړي نو حج یې کېږي. عرفات کې د ورځې احرام وتړي حج یې کېږي، چې د سبا د لوی اختر نه مخکې عرفات په میدان کې د شپې مودرېږي نو حج یې شوی دی. خو که سبا پرې راوخته د لوی اختر نو بس د حج میعاد ختم، اوس به یې نه کېږي. نو دا میاشتې چې خدای یادوي دا د احرام د تړلو دپاره وایي چې د احرام د تړلو موده د شوال نه شروع کېږي. بیا د حج 3 اقسامي، حج تمتع، حج قران او حج افراد. زمونږ عام خلک حج تمتع کوي، یعنی مخکې عمره وکړي، بیا د لوی اختر ورځې چې رانږدې شي نو د حج نیت وتړي، نو دې ته تمتع وایي، منځ کې حلالي. او قران دې ته وایي چې د دواړو نیت یې په یو ځل کړي، منځ کې نه حلالېږي. او افراد دې ته وایي چې صرف د حج نیت یې کړي، عمرې به یې رستو کوي. زمونږ د مذهب علما وایي چې غوره قران دی چې سړی د حج او د عمرې د دواړو نیت په یو ځل وکړي او منځ کې نه حلالېږي. خو زمونږ خلکو ته دا ګرانه ده، ځکه چې سړی مخکې لاړ شي نو په احرام کې دومره ورځې پاتې کېدل ورته ګران وي، او بیا خصوصا چې سړي سره ټبر وي او ځوان سړی نو هغوی به دا نیت نه کوي، نه عمره دې وکړي بیا دې حلال اوسېږي. هر څه ولا حلال، ښځه ولا حلال ده، ښکار ولا حلال دی،
جامې به واغوندې او بیا به د منا ته چې خلک ځینې احرام به وتړي. نو دا اسان هم ده او سعودي عربو کې چې کوم مذهب دی هغوی دا غوره ګڼي او دو مذهبونو کې دا چې صرف د حج نیت وکړه. نو شافعي مذهب د مصر خلک د افریقې خلک صرف د حج نیت وکړي او عمرې به یې وروستو کوي د حج نه پس. دغه کې دا اساني ده چې قرباني په هغوی نشته او چې څوک تمتع وکړي دا مخکې ته عمره وکړي او بیا حج وکړي یا دواړه په یو ځل وکړي نو دې کې قرباني لازمیږي. نو د حج په دوه قسمونو کې قرباني شته او په یو قسم کې قرباني نشته. نو که سړی غریبي فقیري ده قربانۍ توفیق یې نه نو بیا دې دا افراد کې ځان له حج صرف هغې کې شریعت دا اساني راوستې ده. که سړي قران او تمتع نیت کړي او توفیق د قربانۍ نه نو 10 روزې به نیسي. فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الحج فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. بیا به روزې نیسي 3 به هلته نیسي او چې وطن ته راشي بیا به نیسي. نو 10 ورځې روزې نیول دا د قربانۍ په ځای ودرېږي. دا د هغه چا دپاره چې هغه تمتع کړي او قران یې کړي او د توفیق د قربانۍ نه وي. خدای د حج په سلسله کې وایي فمن فرض فیهن الحج چې چا د حج اراده وکړه نو ګورې 3 خبرو ته خیال لرئ فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. حج کې به د پوچګویۍ خبرې نه کوي نه به د پوچګویۍ خیالات راولئ. پوچګویي دې ته وایي چې سړی ښځو ته ګور یا د ښځو خبرې کوي یا زړه کې دا غلط خیالات راشي. نه به جګړه کوي خپل ملګري سره مسافر سره او نه به د غلا او د ټګۍ کار کوي. دا خو هر وخت بند دي. که سړی حج له نه ځي نو هم بند دي که سړی دلته اوسېږي هم بند دي. خو حج کې خدای پاک بالخصوص یادوي ګورې حج کې دا خبرو راتلو احتمال دی نو خیال به کې په ښځو چونکې احرام په مخ کې دی نو د هغې مخ څرګند. البته ښځو ته دا حکم دی که سړو درته کتل نو بیا به داسې پرده راځوړنده کې په مخ خو د مخ نه به جدا وي چې تا ته لار پکې ښکاري او مخ دې بل څوک نه وي. یا به صرف سترګه څرګنده کې ښې سترګه په هغې به لارې ته ګورې او مخ پټولی شي. خو بیا هم د ښځو احرام په مخ کې دی مخ به څرګند. نو شریعت وایي فلا رفث ګوره د ښځو خیالات دې زړه کې رانه شي ځکه هلته هر قسمه ښځي او د هر ملک ښځي تورې بورې زیړې سپینې خشته داسې خشته ښځې چې لمر پرې نه لګېدلې. نو انسان خو طبیعت داسې دی چې د ده ښځې خوښي نو ګورې پام کوه تا چې دا دومره لکونه روپۍ لګولې دي او دا پیسې دې لګولې دي او د چا دربار ته چې راغلی نو ښځو دپاره خو نه راغلی. ښځې څه شی دی مونږدارې ښځې ستا په وطن کې لګې وي چې ته کتونه راغلی. نه به ښځې د بې حیایۍ خبرې کوي. زمونږ د پاکستان دا ښځې دا خصوصا د پنجاب او د سند دا بېکاره دي تش لپټو کې به ګرځي او بیا طواف کې سر څرګند شي او بعضو ښځو خو د دې ځای نه مټې دا څرګنده اوس دا فیشن په دې ټلویزیون او په ریډیوګانو اخباراتو کې هم دغه فیشن راځي چې د ښځو مټې څرګند چې دا کومې ښځې مټې څرګند دي لمونځ یې نه کېږي. طواف یې حرام دی اعمال یې ټول ګنده دي. دا ما پنجابیانو ملیانو ته ما یې زناورو دا خپلې ښځې سموی نه. اوس هغه مصیبت زمونږ په ښځو کې مړه د دې ښځو دا خیال یې ښځه خو کمعقل شي چې سړی مکې او مدینې ته راشي نو دې زبرګي او د مکې او د مدینې او حج خلک ټول اولیاء الله دي نو د دوی نه پرده نشته. خو کمعقلو اولیاء الله خو دې چې ښکلې ځای له راغله خو پرده خو ضروري ده. زموږ ښکلې پیغمبر بغیر د خپلې ښځینې نه
او یا بغیر دا خزنه چې محرمه چا سره ستړي مشي په لاس نه دی کړی چرته که خود به بیعت د اسلام کو نو صادر به وړ کې په صادر ګوته کې یا به د لاس دلر نه ونیو د حضور پاک لاس بغیر د خپل بیبی نه بغیر د خپل وینځ نه او بغیر د هغه زنانو نه چې هغه ته محرم وای او د سړي ور سره نکاح نه کیږي لکه خور مور ترور نو د دین علاوه دا غلاس د چا خزه سره ټک شي نه کني معصوم خدای پیدا کړ نو خزه لولنګله روانه به حج او ما کړه ول سنگار به ځلکی نو سر بسرګندای مټه بسرګندای لپټه به پسري په احرام کې ته دا وګرځيږي او یا په حج کې ته وګرځيږي بعض خزه چې ځان ته ځان ته نه کانه وای ناغیدا سر په سر پیچک تړي دا خبره ده خو سر پیچک ته خود احرام نه ده هغه کې کوم مسکای نو دا سر پیچک د لاندې بکی دا پاسه باندې کوي نو خزلم پرده پکار او سړی بم پرده کوي د دې وجنه دا محرم چې خزه سره ضروری دی نو دا سفر دی په بس کې ناس دی په جس کې ناس دی په خیمه کې استوګنی نو ته چې پردې خزه سره ناس دی مثلا یا هغه خزه سره چې ستا سره نکاح کیږي نو انسان ګوره به اختیار شي دی په ځل کې مختلف خیالات راځي او د خزه مراسي په سیټ ناس دی په خیمه کې ور سره پروت سړی بی جامه ایا احرام تړلی نه احرام کې سړی داسې ښکاری لکه بربند چې اوړي وروړي او احرام یې کولو شي نو ټول سامان ښکاری نو پر دو خود سره بداسه صورت باندې شریعت د خود حج د فرضېدو د پاره شریعت محرم ضروری کړی دی که د محرم د بوتلو توفیق دی حج در باندې فرض دی که توفیق دی نو حج لبنه دی یو بوډا سره اوس هندوستاني دوه ښځې ورسره دې ځای پورې دا ښځو مټې سرګند ما ورته ویل چې بازار نه راغلی که حج نه راغلی د دې ښځو خو مونږ نه کېږي هغه ښځو ته مې نه وي هغه سړي ته مې ما یې راوستې دې سله سیل نه راځي چې د ښځې منځ نه شو نو حج فایده څه وشو نو موټې به څرګند دي د دې ښځو او د سړی بعضې سړي داسې بې حیا چې هغه درته زه په خولې نشم ویلی نو سړی حیران شي چې خدایه دا دومره پیسې دې لګولي دي او دا دومره خرچه دې کړې ده او دومره تاوان دې کړی دی او دومره د سفرونو برداشت دې کړی دی نو دا مرداره دا څه کې دا پېښور کې ښځې لګې دي بازارونو ته وځه بیا ښځو ته ګوره نو پام نو خدای پاک وایي فلا رفث ګورې په حج کې دې د بې حیایۍ خبرې زړه ته رانه شي هغه ټول عمل به دې عبث شي نو د دې موقع وه ځکه شریعت وایي خیال کوه ولا جدال نه به جګړې کې د جګړې نوبت هم راځي په ډوډۍ کې ټیل په بازار کې ټیل په طواف کې ټیل څوک به تاله دي قدر کوي څوک نو سړی چې د دې حاجي دا خیالي دی خو دلته په دعوتونو لاړ شي که نه یوم دعوت بلم دعوت او چې ځینو سیرې ورته واچي خلک نو دی وایي چې زه چې هر ځای ته ځم نو خلک به راته دغه شان ولاړ او ګلونه به راته اچوي زناوره هغه خلک تا څه کوي ته خپل کار نه تلی نو کله وایي د مکې خلک سخت طبیعته دي کله وایي د مدینې سخت طبیعته دي نه زناوره ته نه یې پې هېڅوک سخت طبیعته نه دي ته وایه چې ما ته د خلک ولاړې ځکه چې زه خو حاجي صاحب یم چې څوک حج ته دې دپاره کوي چې سال له راته خلک حاجي وایي یا چې حجرې ته لاړ شم چې راته د کل سر پرېږدي یا جرګه کې مې مشرکۍ هسې ونه شو دا څه خبره ده کمعقلو چې څوک ریاکاري کوي زه یم د هغه نه زیات خر او خمقل نشته انسان کونه کې څه دي چې ته هغه ته ځان ډولی کوې یو نسواري سړي سره تو درېږه ورته وایې ستا دپاره لس ځله اواز کوم چې فلانکې نسواري زنده باد امام انقلاب زنده باد
خو ماله به یو ټیکې نسوار راکړې. نو قسم دې کاکا نسواري په دې لسو چوکو تاله یو ټیکې نسوار درکړي. نو کمخله چې د نسواري سره قدر نشته، نو د عقل وی خدای چې اسمانونو او د ځمکو مالک دی او د انور او د ستورو مالک دی، ستا د دې ریاکارۍ به هغه سره څه قدر. د انسان دپاره ته ریاکاري کې انسان سي د پوچو ډک چرته هم زړه کې ریاکاري را نشي په یو عمل کې. که نیار سې لاړل خدای پاک دومره سخت ویلی دی وی انا اغنى شرکا یعنی شرک، زما په عمل کې چې څوک بل څوک شریکوي زه ورته وایم زما دا برخم د ده شوه ماله دی هغه یې ورکړه. نو جګړې به نه کې او د جګړو نوبت راځي، بیا خصوصا د شیطان ویشتو وخت کې یاد تلو وخت ما ډېر سخیان لیدلی دي په دې وطن کې پښتانه او ډوډۍ مار او د حجرو خاوندان هلته دی په دوانیز او په روپۍ باندې جګړه کوي. دا سوداګانې وویني که نه دې دوکانونو کې چې یاره دا ګړی خو به مې زوی لالم، دا شی به مې لور لالم، دا کپړه به دې لالم، او دلته چې حساب کتاب جنګوي نو هغه ورسره نی، نو دلته ځان ته قینچي ونیسي او ملګري سره جګړه کوي. نه، د سخاوت نه کار، د تواضع نه چې سړی په خپله سخیده وی هغه وایي خیر دی رونه زما د یو روپۍ زیاته ولګي، دا خو ټول د خدای په لار کې دی او زه به خدمت کوم د یو بل نه مخکې کېږي. نو بیا د جګړې نوبت نه راځي. جګړه یا شوم سړی کوي یا ځان اسانه چې ما چې په حقا مې لوښي ته ووینځه او دا ما ډوډۍ راوړه نو ته یې ګلې ته پوخ کړه. د دې وجه نه زه وایم چې سړی ځي نو تبلیغ کې دې مخکې څلوېښت ورځې تېرېږي چې ده کې لږه تواضع پیدا شي او د خدمت ماده پکې پیدا شي او سخاوت پکې پیدا شي. سفر دی وکړي دا یو کورس دی د هغې لپاره. نو خدای وی ولا جدال جګړې به نه کوې ولا فسوق فی الحج، نه به بدکاري. بدکاري هر د ګناه کار ته وایي. د چا نه ګړی پاتې شوي، چا نه بټوه غورځېدلي، چا نه پاسپورټ غورځېدلي، نو پام کوه چې پردي شي ته لاس نه ږې. او د شریعت دا حکم هم دی چې د مکې مکرمې روک شوي څیز به نه رالی، چې چا نه څه پروتي پس په ځای دې پروتي دې څه کې مالک یې پیش حکومت پیش که بټوه پرتی رالی به نه، که پیسې پرتی رالی به نه، که زیور پراتی رالی به. ماله د وزیر یو سړی راغی بلکې بل ملا ته ووایي نه ملا رانه تپوس کوه هغه راله برای راست نه راته د شرمه وی حار مې مونتې دی د سرو. نو داسې چل دی زه به یې کلي ته یوسمه نو زمونږ د کلي امام دی غریب هغه به پې حج وکړي. نو ما زړه کې وي ټیزنه شیطان دی په کوم طرف ګمراه کوي، ستا پلارم به امام له دا هار نه ورکوي او که ښځې دې ولیکه نو په قلمي قرآن به لخپې وتړي. ما یو څه هلته باب صفا سره د روک شویو څیزونو دفترې نو هلته به داخل کې او چې چا نه شی روک شوي نو هغه هغوی له ځي چې مسلمان له لاس له ورشي اول خو به رالی نه که راوا دې غشته نو هغه خپل دفتر ته یې ورسوه. نو هغې نه چې چا نه روک شوي هغې له لاړ شي هغې ورته وي څه شي درنه روک شوی دی دا شی څه نښه ده دا نښه ده وی لاړ شه مخامخ څیزونو کې وګوره چې پروت وي بس روان. ما یې لاړ شه هغه دفتر کې داخل کا دا شیطان په دې دوکو باندې زه به وطن ته یوسم او ملا صاحب له به یې ورکړم، ستا پلار هم به یې نه ورکوي ملا صاحب. نو ولا فسوقه غلا به نه کوې په حج کې، پیسې به د چا نه دا کمقل نی. زه وایم هغه سړی مسلمان نه دی، زما خدا یقین دی چې دې ځای نه ځي په دې غرض چې زه د چا جیب ووهم، دا مسلمان دی. یا سوال وکړم ډېر خلک چې ګوره د قبایلو ما ته معلوم دي څوک پوډر یوسي، څوک په دې غرض لاړ شي چې جیبونه ومو. د افریقې بعضې خلک، د مصر خلک او زمونږ د پاکستان د سند خلک دا ډېر بېکاره. سندیان به ځي لمونځ کوي په وطن کې، نه به په وطن کې روجې نیسي، خو زمونږ عمرې له ځي وایي دروغجنو
حج منز فرض دی که عمره او روجه فرض ده که عمره په وطن کې خو روجه نه نیسي په وطن کې خو منځ نه کوي او دلته راځي نه هغوی بیا سوالونه کوي ښځې ځوانانې ښځې د یو دسونو ځای کې ولاړې یو ته لاس بل ته لاس ډېر مې رټلي دي پاکستان دې ظالمانو بدنام کړی ځکه پاسپورټ کې خو لیکلي نیشنلټي کې پاکستاني وي هغوی څه پېژني چې دا پکې سند دی دا پکې پنجاب دی دا پکې پېښور دی او دا پکې دا ملک هغه مونږ ته معلوم دی چې دا بې خونده خلک نو مصریان ټګن دي ډېر سندیان ټګان او بعضې د قبایلو خلک هغوی دا چرس او پوډر وړي یا ظالمانو یا مردارو یا حرام خورو خپل ژوند هم تباه کړ او یو پاک ملک له دا وړی نو هلته چې ونیولی شي نو سر ترې پرېږدي دا ولې د پیسو یو اندازه ده که نه یو سړي له دومره پیسې خدای ورکړي چې آیا عزت یې پې جوړي دا زیاتي څه کوي دا چې څوک کوي دا د لوږې د وجې نه کوي دا د ډېرو دپاره کوي قسم دی کني مزدوري خدای پاک پیدا کوي یو غریب نه فقیر نه سړی وګوره خدای د هغه مناسب کار پیدا کوي خو دلته په هغه خپل کار صبر وکړه نه دی د چا سوده پوډو زه مخکې پېښور کې چا سره ناست یو موټر لاړ داسې سپین یو سړی راته وایي د یو پیره وکړه د پوډرو 6 کروړه روپۍ وګټلې ما وی انا لله و انا الیه راجعون دا به دا ځل به وګټي بل ځل به ونیولی شي بس سر به ترې پرېږي ډېر وایي ما دومره وګټلې دومره څنګه جیبونه مې وګټل افغانیانو ظالمانو کې ډېر راځي پاکستان سلزم پاکستان کې پیسې ګټم څنګه ګټم یو سړی به قتل کړم ډاکه به وکړم قتل به څنګه وکړم په پیسو به قتل وکړم ماله به یو سړی پیسې راکړي 2 لکه روپۍ راکړه زه به دا سړی مړ کړم دا سړی مسلمان دی دا خو مسلمان نه چې څوک د ډاکو په نیت د قتل په نیت د جیب والو په نیت د غلا په نیت د سوال په نیت مکی مکرمې ته ځي او بیت الله شریف ته ځي دا خو سپک سړی دی سپک مردار تللی دی او مردار راغلی نو شریعت وایي فلا رفث ګورې د پوچګویۍ خبرې ونه کې ولا جدال جګړې چا سره ونه کې ولا فسوق او د غلا کار ونه کې ګورې شریعت داسې ښکلی دین دی چې دی خو د باطن اصلاح کوي د ظاهر هم کوي د دې روح او د جسم تعلق دی نو بنیادي شي خدای پاک د انسان نه د عبادت ته پیدا کړی دی عبادت وایي عاجزۍ ته نو ستا په زړه کې د معجزي راشي خدای ته زاري راشي د خدای لویي دي په زړه کې راشي هغې دپاره یې مونځ مقرر کړی دی مونځ کې خدای ته په ادب ولاړې او رکوع سر ورته ښکته کړي سجده ورته ښکته شي نو چې څنګه دې په بدن کې تواضع وکړه نو د هغې اثر په روح هم پروزي ستا روح کې هم دغه تواضع پیدا کړي بعضې عبادات عاشقانه د هر انسان په طبیعت کې دا ده چې زه خپل محبوب ووینم زه خدای ووینم د خدای دربار ته حاضر شم د خدای په بلنه اجابت وکړم خدای والا حج مقرر کړی خدای خو د کور نه پاک دی خو یو کوټې مقرر کړی چې دا زما د عبادت ځای دی هغه خپله تسلي په دې ځای پوره کړه راشه په عاشقانه جامو کې عاشق سړی د خپل ډول سنگار په خیال کینی سره سرتور خپې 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 بې کمیس او بې پرتوګه په سادهو جامو کې هغه بیا چې څنګه دی د خدای دا ټول مخلوق د خدای دی نو خادم او بادشاه غلام او آقا ټولو ته وایي په یو جامه کې راځي زما دربار کې بیا اونچ او نیچ په جامو نه دی او په ښکلي کردار بیا چې سړی لاړ شي د خدای د کوټې نه تاویږي ګوري چې خدای به زه کوم دی وینم دا درشل د بیت الله شریف درشل دا د خدای د کور درشل ده نو ته ورته سجده وکړه او کاڼې داسې دی لکه لاس کلول لکه بادشاه ته چې سړی لاړ شي او لاسونه یې ښکلوي او ادب او احترام یې کوي نو دا حجر اسود د هغې ځای باندې ولاړ
د خدای دشمنان شیطان دی وړې پکړ د خدای په حکم باندې او د پاکانو بندگانو په یاد کې دا عاشقانو د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام او د هاجری بی بی او د نورو پیغمبرانو یادګارونه هغوی چې څنګه عبادت کړی او په کومو ځایونو کې شپې کړي دي او په کومو ځایونو کې ناسته پاسته کړې ده چې زه هم هلته ورشم د عاشقانو شکل او نمونه جوړول دا هم د عشق تقاضا ده او د عاشقانو جامې غوستل او کردار ادا کول دا هم د خدای د نزدېکت لاره ده نو دا حج چې دی دا ټول د عشق منظر دی عاشقانه تسلی ده خو دا یاد لرئ بیت الله خدای نه دی بیت الله د خدای د عبادت ځای دی په مونږ باندې عزت فرض دی خو د بیت الله نه به سوال نه کې نه په بیت الله سلام اچولي نه د بیت الله په زړه کې د هغه د هغوی چې ما ته زما کارونه دي پوره کړي نه دا کار د خدای نه حجر اسود خدای دی نه د حجر اسود عبادت کوي څوک عبادت دې ته وایي چې د چا ثنا صفت وي او عبادت دې ته وایي چې په زړه کې د هغه نه امید لرئ او عبادت دې ته وایي چې عبادت د هغه په نیت کې نو د بیت الله شریف په نیت څوک سجده نه لګوي سجده د خدای کوي تمه د هغه د بیت الله د رب نه کوي عبادت د هغه کوي عظمت د هغې په زړه کې دی سوال د هغه نه دا خو یو ظاهري مناظر دي چې د تسلی دپاره د انسان خدای پاک مقرر کړي دي او ستا زړه تړون به د خدای سره ټیک ته د خدای د عبادت نقي دي نو په مونږ یې تعظیم او ادب او عزت فرض دی نور سوال د بیت الله نه ني نه سوال د حجر اسود نه سوال ده هغه ځای د سوال دی خو د هغوی نه نه دی جومات د سوال ځای دی د دعا خو د جومات نه خو څوک سوال نه کوي نه جومات زمونږ خدای دی نه جومات چاته خیر او شر رسوي نه به جومات ته آواز کوي چې یا سپینه جوماته ماله زوی راکړي یا سپینه جوماته ماله لور راکړي سوال خو د خدای نه دی خدا د عبادت ځای نه دی نو بیت الله شریف زه چې بلته هم بعضې سادهګانو به ما ته خطر ولګه زما له طرفه سلام وایه په بیت الله ما یې دې قمقل اوس نه پوهېږي یا به د دوی خیال چې بیت الله کې دننه جبریل علیه السلام ناست دی یا ابراهیم علیه السلام پکې ناست دی نه بیت الله شریف کوټه ده د خدای د عبادت نښه ده سوال زاری عاجزي ثنا صفت سجده رکوع دا ټول خدای ته عمر صاحب برغه حجر اسود کولی وی زما دا عقیده ده انی لعلم انک لا تضر ولا تنفع زما دا عقیده ده چې خیر او شر ستا په لاس کې نشته کاڼې چاته خیر او شر نه رسوي خو د دواړو جهانو سردار ما لیدلی دی چې تی ښکل کړې نو ځکه دې زه ښکلوم ولکنی رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقبلک که ما حضور پاک نه وی لیدلی چې تی ښکل کړې نه نو ما به نه وي ښکل کړې خو د دواړو جهانو سردار ښکل کړی نو د زه ښکلوم نو نفع او ضرر ستا په لاس کې نه دی نفع ضرر خو د کاڼي د مالک کاڼي خو چاته خیر چل نه رسوي انسان اوچت دی که کاڼي اوچت دی حجر اسود هم کاڼی دی که او بیت الله شریف هم کاڼی دی نو عبادت د هغې خدای دی دا د هغې مظاهر دی دا یو مرکزي عبادت دی په هر قوم کې یو میلې اجتماعي د دنیا د ټولو قومونو میلې هم کې وکتې نو هغه د بې حیایۍ د شرک د اخلاقي کمزورو اړې زنای پکې شرابي پکې جواري پکې غلاګانې ډاکې وي د بوتانو پرستش وي زمونږ په دین کې دا نشته دا یو لویه مقرر ده لویه میله ده اجتماعي خو نه پکې شرک شته دا اعلان لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک د دې اعلان دی چې خدای ته د شرک نه پاکي دې کې د اخلاقو تزکیه ده تربیت دی پکې او سړي ته د خدای هغه لوی په زړه کې راولي د حج فایدو کې دا ده چې سړی په رښتیا حج وکړي دې خدای د کفر نه بچ کوي خاتمه په ایمان دې د هر طرف مسلمانانو ویني چې دا تورم دي زیړم دي شنم دي ټول په یو جامه کې په یو شکل کې په یو میدانونو کې خدای پاک ته ولاړي
د قیامت یو منظر دی او د کفن جامې اغوستې دي دغه شان به خدای پاک ته په یو میدان کې ودرېږو د کفن په جامو کې او خدای پاک سره به حساب کتاب. خدای پاک دې د صحیح حج توفیق راکړي. قربانۍ مسئلې پاتې شوې اما بلې جمعې ته وایي انشاءالله. استخاره معنا خدای ته ځان سپارل. استخاره د خدای نه خیر غوښتل. ته دعا وکړه چې خدایه که دې کار کې زما خیر ما ته احسان کړي او ما ته یې راکړي او که زما پکې خیر نه ما محفوظ دی نو چې زړه دې کم طرف ته اوبه وخوړی میلان دې زړه کې راغی ماغه کوه انشاءالله هغې کې به خیر وي. تا د اول نه خدای ته ځان سپارلی دی نو خدای پاک ډېر غیرتي دی ابه در سره د غیرت او د خیر معامله کوي. یو دو سره د قربانه څلور وروڼه دو سره د قربانۍ پیسې شته او دو سره نشته چې نشته قرباني په هغې نشته او که وروڼه ورسره امداد کوي هسې احسان پرې کوي نو ډېره ښه ده. چې چا سره پیسې ني په هغې قرباني نشته. قرباني په هغه چی چې په چا سرسایه وي چې سرسایه په چا نه کېږي په هغه قرباني هم نه کېږي. څوک وایي د اختر پر د ذبحې پورې خوراک کاک نه کوي روژه نیسي نو روژه خو اصطلاح کې دې ته وایي ته ماښامه پورې روژه دا روژه نه ده دې ته امساک وایي په شریعت کې یعنی خوراک سکاک مه کوه چې قرباني وکړې نو قرباني هغه لړماخ دغه اینا زړه دا زر پاخه که کور والا وباندې او په هغه باندې وخوره د حضور پاک دا طریقه وه. خدای پاک به وایي د روژې ثواب ورکوي خو دا روژه نه ده ښه روژه د اختر پرز بند دی. دا چاوی چې مونږ اورېدلي چې د اختر میاشت راوخیږي او څوک قرباني کوي نوکونه به نالي او ټیک ده دا د مسلم شریف حدیث دی چې د اختر میاشت راوخیږي او د چا قربانۍ اراده وي نو نوکونه دې نالي سر ویښته دې نالي خو لږ ګران کار هم دی خو مستحب دی چې سړی په دې عمل کې او سنت دی. دا حدیث شریف دی د مسلم شریف. هر ځای کې چې څوک حاجي خو خود نالي چې په احرام کې چاوی زه 29,000 روپۍ قرضدار یم او کور کې مې دا 2,000 ټي وي ده نو په ما قرباني شته او که نه د قاعدې مطابق خو پته نشته خو دا ټي وي ولې ساتې اخلاق د ځان هم خرابې ټي وي نه ډوډۍ ده نه چی ده قرضدار سړی به ټي وي نالي ټي وي خرڅ که او په قرض کې ورکړه. د قرض خو دومره صح حکم دی چې په چا قرض یې وي انګولې دې نه خوري ډوډۍ سره هغه انګولې پیسې دې جمع کوي چې قرضدار یې ته قرض ورکړي نو ټي وي څه شی دی په تا دې قرض او ټي وي استعمالوي ټي وي خو ټي وي ده بچي به دې خرابوي ښځه به دې خرابوي تا به خرابوي ما ته یې فایده وښایه ډوډۍ ده که چی ده دا ایش فضول خرچی. چې قربانه سړي غوا غشتي او مالداري نو قربانه پیس کلش او که فقیر او غشتي دی او پې کوي نو پې تسکا هغه عمره خیرات کوا یا چاله مفت ورکا. غټ ساروي کې سلورو د پنځو د شپږو د تکې نه تکې سوال نه د ومه ومو پورې کېږي د ومه حسینه به د چا ایسه کمني یو دو سړو غوا واغشته خو یو وی لسمه برخه زما نه حسې ستا دا نه کېږي نو یو سړي سبه د ومه حسینه کمني نو وو پورې شرکت راواله که سلور وی که درې وی که دوه وی که یو وی که پنځه وی که شپږ وی نه پکې تکې نه تکې شته او نه پکې سپینه او توره شته. زمونږ دا زړې ښځې داسې رواجونه او خبرې کوي چې موږ په کتابونو کې هغه نه دي لیدلي او د پښتنو اکثر دا رواجونه د زړو ښځو پسې روان یا کمقل شیخان بې علمه. اتم نه شریکي چې غوښه به کمه شي نو دې خو مطلب دا چې د غوښو دپاره یې کړی
نه دا نیت ته نه کوي. ډرای کلینک والا جامې پاکې دي ښه چې بار سے وینځي هغې پوډرې او دوایانې پې استعمالوي هغه پاکې دي. وی بعضې امامان چې جنازه وشي خلقو ته وایي کینئ یو ځل الحمد وقل هو وایه ثواب. دا د ځان نه خبر دی ښه نه رسول الله مبارک کړی دی نه صحابه کرامو کړی دی نه پابندي پې کار. که چا په خپل طبیعت ځان له وي قرآن شریف وي تلاوت ځان له بخي نو هغه ټیک ده، خو خلقو ته ویل چې کینې ووایه دا په عبادت کې زیاتې او کمول کول دی نو دې ته بدعت وایي. هره خبره چې د خدای د نزدېکت ده او خدای پې خوشحالېږي هغه زمونږ پیغمبر مونږ ته ښودلې ده، او چې کومه خبره د نقصان ده هغې نه یې مونږ یرولی وو. نو که دا د عبادت خبره وي او د خدای د نزدېکت خبره وي نو زموږ ښکلي پیغمبر به مونږ ته ویلی وي چې جنازې نه پس خلک کینوي چې کینې الحمد وقل هو وایه. نو چې هغه نه دي ویلی او هغه نه دي کړی ولې د ځان نه کوي؟ دا د کمقل شیخان امامان سقاطیان دا دغې د فالسي کوي. زمونږ طرف ته به 3 پیټۍ صابون وباسي نو دا پیټۍ ده د منځونو شوه، دا پیټۍ د روجو شوه، دا پیټۍ د حج شوه. هلکه زناوره د خان سرکوزي ته په جن وایه چې منځم کوه روجیم نیسه او حجم کوه په دې 3 پیټو باندې جنت فردوس ولا مو ورکوی. دا ټګي ټوري مې نه ده خوښه. ټیک ته ثواب او صدقه چې څوک په خپل طبیعت وکړي خپله، خو ملایان امامان دی ولا حیلې نه جوړوي. دین خلقو ته مه ګرانوئ، دین آسان دی تاسو ګرانوئ، رواجونه ورپسې جوړوئ د ځان نه. نو چې خدای او رسول چې څوک څه وایي وی رسول الله مبارک زموږ آقا دی زموږ هادي دی خدای زموږ د دنیا او د آخرت د خیر دپاره رالیږلی دی او د هغه په خبرو د هغه صحابه کرام پیدل چې د مجلس خلک یو او هغه سره جهاد او غزاګانې کړي دي هغې دا کار کړی دی چې نه یې دې کړی وی زه نشم کولی زما دپاره هماغه بس دی. زه کونړ مولا او باجوړ مولا پسې نه ځم. چې شپږ نیم پنځه نیمې تولې کالي وي یا شپږ تولې په هغه ښځې قرباني نشته. چاوې ما دا اورېدلی دی چې نوح علیه السلام زمانه کې طوفان شروع شو نو یو 2 سړي غار ته ننوتل چې زه د طوفان نه به بچ شو نو هغې خلقو هغه دواړو له متیازې ورلې نو دومره متیازې کولې چې دواړه پکې ډوب شو. دا د دروغ قصې او دروغ شیخان کمقل بېوقوفه نه دا شته او نه دا قصه شوې ده. دروغ وایي په خدای او رسول او په پیغمبران. یو نوح علیه السلام دوی د غر د پاسه بچ نه شنو په د ځان نه خبرې مه کوه. خدای دې حاجت پوره کړي. اتمه نو حمز الحجې ثواب دی. د عرفې د ورځ چې سړی یو ورځ روژه ونیسي که نه نو خدای پاک پې د 2 کالو ګناهونه معاف کوي. د عاشورې په ورځ باندې د 1 کال ګناه او د عرفې په ورځ د 2 کالو ګناه څومره لوی ثواب دی. او که ټولې سړی دا 9 واړه ونیسي خو ډېر ښه ده، خو د عرفې د ورځې ثواب راغلی بغیر د اجیانو نه اجیان به نه نیسي ځکه هغې دپاره هغه وختي عمل هلته ډېر دی. هغې به دعاګانې کوي په زارو کې به مشغوله خدای ته به سوالونه کوي. محمد فیضان نوم کېښودل څنګه دی؟ فیضان بیدو ته وایي. فیضان د باران بیدل د سیلاب راتل دی ته فیضان وایي. دغه معنی ده نو ته معنا ته ګوره. یو مارغه یو درنده ونیوه او سر یې ترې خوړلی و او مونږ په پړقار ولیدله. دا حلالېږي که نه چې سر یې ترې خوړلي به یې مه خوره. که خپل لاس یې ترې خوړلي او جمدې لاندې کړه
نو د لرې نه په چاړو ولونه او که تاسو ور رسېدي او بیا دغه نو د هغه د ذبح ځای چې ختم یې هغه ذبح کېږي یو مارغه چې ونیسي او سر یې نی نو هغه حلالېدي اوس نشي زمون په کوی کې وی خرګوش غورځېدلی او خراب شوی دی مسخ شوی ټول کوی اول خالی کې او احتیاط دا دی چې د 3 ورځو منځونه واپس کړي او جامې مو وینځي که هغه هم پې وینځلي جاویدار رشید ټرست ته قرباني ورکوم ډېره خلک چې په هغې د اعتمادي هغې یې د غریبانانو ته لیږي یو مریض باندې جنابت راغلی استعمال د اوبو نشي کولی نو هغه به تیمم وایي بس دی بیا دا د غسل په ځای ولاړه ده نو دا د غسل تیمم هغه یو ځل ده بیا به هر مانځله جدا تیمم وایي که اودس هم نشي کولی له جومات د پاسه دویم چتي د هغې حکم هم د جومات دی جنابت کې به سړی نه ورخېږي چا راته وي چې یو ښځې سره یو توله سونی او 2 روپۍ ورسره نغدي هم به پې قرباني کوي دا به قرباني څنګه کوي دا سختې مسئلې مه بیانوئ یو توله باندې خو یو برخه قرباني هم نه کېږي د ګډ معمولي قیمت 3.5 4 به دا به څنګه کوي بیا به توله کالۍ به خرڅوي دا مسله نشته ښه چې 9 تولونه کالۍ کمي هغې باندې قرباني نشته چې مکه کې څوک اوسېږي حاجیان د دې ملک نو د عمرې دپاره تلي شي بس تنعیم ته خو داسې وقفه دویمه درېیمه ورځ پس د ځي چې سر یې شوي چې بیا سر وخورئ او دا دروازې 2 3 عمرې کول دا چېرته نه دي راغلی کوي بعضې خلک دا ډېرې عمرې هم نه دي راغلی خو هغه مسافر حاجیان چې هغې د بار ملک نه راغلي هغې ته بیا موقع نه میلاوېږي نو علما ورسره چې شمپوشي کې وي کوی او چې کوم مقامي سړي وي د مکې مکرمې هغه نه کوي اکال کې یو عمره هم بس ده د سیک ماشوم شو یا د بل قوم نو تعالی دعوت در کې خوړی شي که نه او خوړی شي د هر کافر دعوت ته قبلولی شي حضور پاک د یهودیانو دعوت قبول کړی دی د یهودیړې ښځې دعوت یې قبول کړی دی او اسلام خو د ښه معاشرې قایله دی د بدخویۍ نه دی قایله که سړی په باټین او خپل لامبي او ساس کې هغې ته پروزي نو خیر دی هغه نه پلیتېږي شریعت دا تکلف نه دی کړی ځکه دې نه ځان بچ کول ګران کار دی یا سړی جامې ځوړند دي او دې لامبي ساس کې جامو ته رسي خیر دی قبر باندې خامخا ګرځېدل نه دی ښه خو که قبر روان شوي زوړ شوي یا لاره ته جوړه شي نو خیر دی عدت کې به ښځه د زوم نه ستر کوي که نه د عدت تعلق د ستر او نه ستر سره نشته عدت دې ته وي چې خاوند دې مړ شي که نه نو 3 میاشتې 10 ورځې به تېروي د کور نه به بار نوځي نو که زومې راغی رورې راغی پلارې راغی ستړي مه شي یا ډوډۍ دا خو څه بند نه دی سفر به نه کوي حتی که حج هم علما وایي نشي کولی که یو ښځې خاوند مړ شو 2 ورځو کې او د دې حج منظوري هم راغلی وه او خاوند سره حج له مقرره وه نو دا به عدت د وجې نه دا حج له نسي دا په عدت کې ده 3 میاشتې 10 ورځې
چاوی تا په مولانا مودودی صاحب اعتراضات کې دا چا سي دروغ ویل من خپل مسائل بیانو چا نمونه زناله مخه نو دې دروغ ویل دي په ما نو ما غشتو کې غیبت راځي او سړی جذباتي کیږي سلام لیکلی شي سړی یعنی سړی یو حاجی ته وای چې زما د طرفه په حضور پاک سلام وایا اگر چې دا رسی ملائکی رسی خدا ویل شي عمر ابن عبدالعزیز به شام کې نو چې څوک په مدینه منوره ته راتل وی زما د طرفه په حضور پاک سلام وایا نو ته د بل حاجی په واسطه لېږل شي چې قربان ستا امتی فلان کې د فلان کې زوی پتا صلوات و سلام وای نو دا پیغام رسول شي نابالغه الک امامتی نشي ورکوله او خصوصا بالغانو ته نه نابالغه امامتی نکی البته تراو کې علماء سو گنجائش کړي دي خو هغه کې دا ضرور ده چې د الک خشتنی بیګیری ځکه د خلکو ځل کې بنور خیالات راځي نو بهم ترا امامتی مکروه ده که ګیره راغلی مثلا یا داسې مشتها لک نه ده تک تور بور ده نو خیر دې کوم ورپسې تراوی دې مر پسې نه کوي سعودي عربو کې خلک قربانۍ لپاره پیسې بینک کې جمع کوي هغې ذمواري هلته شرکت الراجحي ورته وایي د حکومت په نګرانۍ کې وي نو هر څوک قرباني نشي کولی زمونږ زمانه پخوا چې وه قرباني به مو کړم داسې به مو غورځوله د غر نه شاته یا بیا به ټکټر رالې هغې به کندې ته ور غورځولې هغه وخت کې به ډېر مسلمانانو زړه خفه چې خدای دا قیمتي قرباني اسې عبس کېږي بیا خلکو حکومت ته درخواست وکړو چې دې تنظیم وکړي هغې وی قرباني د خلکو د پیسې دي پې مونږ ولګو بیا دا تجویز پیش شو چې ښځه مونږ به پې خرچ کوو خرچ به د حاجي نه الو نو ګډان هغې د اسټرالیا نه راغواړئ نو هغه پرچه به درکړي تاله هغې کې د ګډ قیمت هم لیکلي په هغې د ګیا قیمت هم لیکلي او د لیږلو چې دا به ستاسو طرفه فقیرانو مهاجرینو ته په افریقا کې غریبانانو ته افغانستان کې غریبانانو ته یا نورو ملکونو ته لیږو نو که سړی پیسې داخل کې هغه رسید کې ټول تفصیلي نو ښه ده چې خپله قرباني کولی شي په خپله خوړی شي نو په خپله د هر څه نه غوره ده خو که په خپله یې نه شي کولی بس کېږي یا یې حلال کې غورځی نو هغې نه دا ښه ده چې بینک والا له پیسې ورکړه هغې ذمواري هغې العالمو کې لیږي وطنونو ته نو چې یو مسلمان یې وخوري دا ښه ده او که د غر نه ښکته وغورځی دا ښه ده خیر دې که موجود ورسره نه حاجي چې ته بس والا ورکړي هغې دا کوي چې دېرش سړي که نه دېرش او دېرش ټکټونه والی نو یو سړي ته اجازت کوي قربانګاه ته راشه ستا مخکې به حلال کړو نو یو سړی لاړ چې نماینده او دېرش ګډان حلال کړي هر سړي ته اجازت نه کوي بیا خو هلته د قدم کېښودو شان بني دا زمانه وه چې موږ به د مړو سارو د پاسه ګرځېدو خلکو به څاروي حلال کړو او پراته به د مړ څاروي د پاسه څوک ګرځېدی هم نه شي به ټول بس شو او ټکټرو به کنده ته ورغورځو نو دا د قربانۍ د بینک نظام ډېر ښکلی دی دې کې څاروي نه بس کېږي ټول څاروي هغې مسلمانانو ته لیږي غریبو ملکونو ته خو پیسې تا نه یې غشتې دي ګورئ ستا پوره ثواب پکې دی